احترامات وړاندې کوم او په لحاظ تاسو باید خپل چاپیریال مونږ له چرواکو غواړو چې مونږ ته ښه میدانونه جوړ کړي تر څو د کبډې لوبه لا مخکې لاړه شي او مینه والې ډېر شي خلک وهڅېږي کبډې ته انشاءالله په راتلونکي کې به هم داسې نور ټرمینل جوړوو او چې مونږ سره کومک او مرسته وشي انشاءالله مونږ ته به نور سهولت وي داجی صاحب اسماعیل په عمر دی برکت وی د ته ډیر باندې راکو او هم دا زموږ یو تن بل مسافر او مشهور صاحب ته نمونګ داغه بزی چې دوه پخا او رواج اوس لفهم غوړول شي دومونګ بیا غواړو چې بیرته داغه بزی مانستر راوړو خلکو په مانس کې مروج کو دوه کو ټول مونږ غوښتنه داغه چې لګ میدونی نه مونږ داسې دي چې تیر اپ مکمل ډول په ځای ته جوړ نه دي شګه ما ګیو شی بل شي نن ګټه وی دی نمونګ له چرواکي غسه دا غوښتنه ده چې مطلب د خبره مونږ ته او میدونی نه او ټورنمنټ نه جوړ کیږي د ځوانان د شهید تو مخدره مواد څخه او د هر هر قسم مشکلات څخه مان شي او والی اتحاد دوستی او دوی لپاره او دیو بل شناخت لپاره دا بهترین الحمدلله خوست کې عموما ورزش ډیر ښه شوی ده چې تقریبا موږ په تیر کې سل زره ورزشکاران غیر رسمي لرل څلوېښت زره رسمي لرل اوس الحمدلله پنځه اویا زرو ته رسمي رسېدلي او تر یو نیم لاکو غیر رسمي ورزشکاران موږ په خوست کې لرو په ټول افغانستان کې خوست لومړی مقام لري دلیل دغه ده چې ورزش پکې زیات ده او زیات کار ورته شوی ده دیرش ورځې دې ټورنمنټ دوام وکړ شل لوبډلې پکې ګډون کړی و هدف مو د دې نه د قومونو یووالی د عمارت سره همغږۍ د خلکو او تر څنګ د نشایي موادو د ختمولو دغه زموږ پروګرام و پژواک خبری آژانس د پیښو رښتینې هنداره